من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. دا سبق شروع الله تعالی وایي د یهودیانو سره او د عیسایانو سره دوستي مه کوئ. نو د هغې وجې ذکر کړي. دا وجې ذکر کړه چې دیو بد عمله دي. دا وجې ذکر کړه چې دیو د ایمان سره دشمني ده. دا وجې ذکر کړه چې دیو په ستاسو د دین پسې ملنډې کوي، لہذا د دیو سره دوستي نه ده پکار. په دې آیات کې درې وجې نورې بیانې. یو وجه دا ده اتمه وقالت اليهود يد الله مغلوله، چې دیو د الله تعالی ګستاخي کوي. یو سړی ستا د خالق او د خدای ګستاخي کوي او ته ورسره دوستي کوي. نهمه وجه دا ده چې دیو کلما اوقدوا نارا للحرب اطفأها الله، دو همیشه د پاره اور د جنگ اور بلی. د مسلمانانو خلاف و د موقع ملاویږي نو بس اور بلی، نو ولې ورسره دوستي کوي. لسمه وجه دا ده آخري چې ویسعون فی الارض فسادا، دی په ځمکه کې فساد کوي. دی که په نبي باندې وس بر شو نو نبي وجني، که په مسلمان یې وس بر شو نو وجني. هر قسمه فساد سود دی کوي، ملکونه دی ورانوي، لہذا د دې سره دوستي نه ده پکار. دا د آیات مقصد دی. وقالت اليهود یهودیان وایي ید الله مغلوله، لاس د الله تعالی تړلی شوی دی. د دې څه مطلب دی؟ د دې یو مطلب دا دی چې یو علماو بیان کړی دی. دا یهود خو مذهبي خلک وو که نه، په مدینه منوره کې چې نبي علیه السلام نه و راغلی، نو وروره د یهودیانو خلکو دا خیال و چې دا غټ غټ علما دي او دا دومره غټ علما دي چې د خدای خوښ خپل یو دغې قایم کړی، نو خلکو به ولار سره راوړه. دا دوکانداري روانه وه په مدینه منوره کې د دې یهودیانو، او دیو خپل روب کېنولی و په خلکو باندې چې مونږ ورې د انبیاو بچو، مونږ به جنت ته ځو او مونږ د خدای دوستان یو. نو د خلکو په ذهن کې دا ناسته وه چې دا چېرته ډېر غټ علما دي او دا خدای ته نږدې دي. نو بس خلکو چې دی نو نظرانې راوړي. خلکو هلکه ځمکې م ورکوو، روټۍ هم ورکوو، باقاعده حصې وله ورکوو. نبي علیہ السلام چې راغی مدینې ته، نو خلک خو د نبي علیہ السلام ملګری شو، د دیو دوکانداري ختمه شو. نو دیو به بیا ویله په ځای د دې باندې چې دیو دا ویل وی چې یاره بس زمونږ غلطي ده، مونږ له ایمان راوړو پکار دی. دیو څه وویله؟ دیو چې کله خراب شو یاره بس خدای پاک غریب شوی دی او لاس یې بند دی او بخیل دی، نعوذ بالله، او په مونږ باندې دا مصیبتونه راغله. لکه په ځای د دې باندې چې دیو راغلی وی ایمان یې راوړی وی، نو هغه خلکو ته یې څه ویله؟ یاره بس الله
هغه ټول غلطي په الله وروړې دا خو بس الله تعالی زموږ سره دا چلو دا خبرې مقصد د دیو دا دی چې د دیو کومه چودراهټ ناسو هغه ختم شو دکانداري د نبی علیہ السلام د وجې نه بند شو نو بیا د ایمان په ځای باندې الټا په الله باندې پړه وروړېله چې دا خو بس الله چې دی نو غریب دی او بخیل دی لاسې تړلی شوي دي او زموږ سره هغه څه نه کوي نو په دې خبره باندې الله تعالی د دیو رد کوي او په منځ کې پکې دا خبره پرته ده چې یو سړی داسې خبرې کوي ته د هغې سره دوستي کوي نو پته یې نه لګي خو د سعودي والا د امریکې والا ډېر زیات خوښ مسلمانان یې بدي شي ترکي مسلمانانو څه ګناه کړی زمونږ به ووایو چې ترکي مسلمانان انتهایي ګناهګار دي انتهایي بېکاره خلک دي لیکن امریکې والا نه خو بېکاره نه مسلمان که ډېر هم کمزوری شي ډېر هم کمزوری شي د ګناهونو غر شي لیکن د کافر نه ښکته کېدی نه شي نو بس دغه خبره وقالت اليهود یهودیان وایي چې ید الله مغلولة لاس د الله تعالی تړلی شوی دی بخیل دی الله تعالی نعوذ بالله غلت ایدیهم دا جواب دی او خیری دی د دیو لاسونه دی وتړلی شي یو معنی دا الله دې د دیو لاس وتړي دا خیری دی چې ته الله د دې خبره کې چې څوک د الله په باره کې داسې ووایي ته ورته داسې ووایې الله دې ستا لاس وتړي او دویمه معنی دا ده چې غلت ایدیهم د دیو لاسونه بند دي د خیر نه ده غټ بخیلان خو دیو دي او دریمه معنی دا ده چې په آخرت کې به د دیو لاسونه سټونو پورې وتړلی شي ولعنو او بدیو باندې لعنت شوی دی بما قالو بسبب د هغه خبرو باندې چې دی وایي د الله ګستاخي کوي د اذان کوي د مانځه کوي دغه لعنت دی کنه چې بخت نصر په یوه ورځ باندې شپږ لکه یهودیان ووژل شپږ لکه یهودیان یې قیدیان کړ دغه لعنت دی چې په 60 هجري عیسوي کې روم نه ټایټس راغی او ټول راوشړل دغه لعنت دی چې نبی علیہ السلام په بنو قریظه کې 200 کسان قتل کړ او باقی د جزیرة العرب نه وایسته دا د لعنت د اوسه پورې هټلر وسه وکړ نو دا د لعنت اسباب دي در په دې کې ګرځي ولعنو لعنت کړی شوی دی په دیو باندې بما بخبر په سبب د هغه خبرو قالو چې دی وایي بل یداه بلکې لاسونه د الله چې دي هغه بند نه دي بلکې لاسونه د الله مبسوطتان دا براخه دي غوړولې شوي دي ينفقو الله تعالی نفقه کوي خرج کوي کیف یشاء څنګه چې وغواړي دا بیا د الله خوښه ده چې تاله ورکوي او چاله نه ورکوي او نن سبا په تا باندې بند کړو نو الله تعالی ستا تابع نه دی الله تعالی هغه خرچه کوي خو چې څوک غواړي په هغې باندې کوي او یهودي ته لایق نه وليزيدن او خامخا زیاتهی کثیرا منهم ډیر کسانو ته د دیونه ما هغه کتاب انزل چې نازل کړی شوی دی الیک تا ته من ربک د جانب د ربستانه طغیان او کفر طغیان سرکشي او کفر او کفر ګور قرآن د دې لپاره نازلیږي چې د خلکو زړونه نرم شي او د دې چې دا کوم غلط کردار دی د یهودي او د عیسائی دا راشي کردار یې ټیک شي لیکن دیر دومره شقی او بدبخت دی چې د قرآن د وجې نه د کفر ښه زیاتېږي د طغیان ښه زیاتېږي دا څنګه چې الله تعالی قرآن نازلوي نو دی ښه کفر شروع کړي نوې آیات راشي نو دی په هغې پسې وخاندي دی په هغې پسې ملنډه وکړي نو کفر یې زیات شو نو په قرآن پسې چې آیات نازلېږي او دی پسې ملنډه کوي نو کفر یې زیاتېږي سرکش والقینا بینهم العداوة غرزولې دی مونږ په منځ د دیو کې دشمني ښکاره دشمني والبغضاء او پټه دشمني چې حسد دی الی یوم القیامت په ورځ د قیامت پورې دا سزا بیانېږي په دې کې
چې دیو دا خبره وکړه چې یاره الله تعالی غریب شوی دی موږ له څه نه راکوي نن سبا. نو څه مطلب دی چې الله تعالی به په دیو باندې چې دیو دا خبره وکړه چې الله تعالی به په دیو باندې نعمتونه شروع کړي، وینه چې دا خبره وکړه نو الله تعالی ول سزا ورکړه. دیو په خپل منځ کې غټه دښمنی ده، او د عیسایانو د يهودیانو هم ده او د يهودیانو په خپل منځ کې هم ده، لیکن دا هم مسلمانانو ته یو دي، نور په خپل منځ کې د دیو غټه دښمنی ده. په عیسایت کې درې غټې ډلې دي، چرچ اف انګلینډ او کیتولیک او پروټستانت، یو بل اینو ته ناست. کلما هر وارې اوقدو دیو چې بلکې نارن ور للحرب د پاره د جنگ اطفاها الله وجني هغې لره. اور د جنگ نه څه مراد دی چې اسباب د جنگ برابر کړي. د مدینه باندې چې د احزابو حمله کړو او 10,000 لښکرې راغلي وي، د چا راوستي وي؟ یهودیانو راوستي وي. د خیبر یهودیانو په مکه مکرمې ته لاړل او یهودیانو ته وویل مشرکانو ته ویل راځئ، او ټول عرب یې په مدینه پسې راوستی و. نو دا الله تعالی بچ کړ. نو مطلب دا شو چې دا د دوستۍ لایق سړی نه دی. ویسعون فی الارض، یو کوشش کوي په ځمکه کې فسادا د فساد. د فساد نه مراد دغه دی چې د مسلمانانو ملکونه ورانوي، خلک پسې راولي. او دا امریکا صحیح تحقیق دا دی چې امریکا افغانستان د یهودیانو راوستی. دا احزاب چې وو د مکی مکرمې خلک دا مدینې ته یهودیانو راوستي، دا خو بخاري او مسلم کې دي، دا بل چا نه راوستي او دل دم دو راوستي. والله الله جل لا يحب المفسدين، محبت نه کوي د فسادیانو سره. ولو دا دعوت دی په آخره کې چې راځي بس دغه سيزونه پرېږدئ او ایمان قبول کړئ. چې ایمان هم قبول کړو نو بشارت او ورزيره الله بدن عذاب هم لري کی او الله به جنت ته هم داخل کی. ولو ان اهل الكتاب كتاب ولو امنوا ایمان نه وړي واتقوا ځان ساتلې وي د دې کارونو او د کفر او د شرک نه لکفرنا عنهم سیئاتهم، موږ بل لري کړي وي د دیونه ګناهونه دي. معنی دا ده چې عذاب نه تي د پکړي او ولا ادخلناهم جنات النعيم، او جنتونو د نعمتونو ته هم داخل کړي وي، ثواب به هم موږ ور کړي وي. دغه کردار پرې او صحیح کردار خپل کړي. وقالت اليهود وواي يهوديان يد الله لاس الله چې مغلولة تړلې شوی دی، یعنی الله بخیل. غلت ايديهم وتړلې دي شي لاسونه د دیو، یا غلت ايديهم تړلې شوی دي لاسونه د دیو د هر خیر نه، یا غلت ايديهم په آخرت کې بعد دیو لاسونه د سټونو سره وتړلې شي. ولعنوا فدیو باندې لعنت کړی شوی دی بما قالوا بسبب دا خبرو باندې چې دی وایي. بل یداه بلکې لاسونه د الله چې مبسوطتان دا پراخ دي. ينفق الله تعالی خرچ کوي کیف یشاء وسنګ چې وغواړي تعالی نظر کوي. ولا يزيدن او خامخا زیاتی کثیرا منهم ډیر کسانو ته د دیونه ما هغه کتاب منزل چې نازل کړی شوی دی الیک تا ته من ربک د جانب د ربستانه طغیان او کفر تو سرکشي او کفر وتزیاتی. والقینا بینهم العداوه غرزول لمنغا بمنز دیو کی دشمنی والبغضاء او کنا الى یوم القیامت دورز د قیامت پوری. كلما هركل اوقدوا جديو بلكي نارا غور للحرب د پاره د جنگ مسلمانانو خلاف اتباها الله والله تعالی وجني غيرا ويسعون وديو کوشش کوي په الارض بزمکه کې فسادا د فساد قتل غارت کوي. والله والله جل لا يحب المفسدين، محبت نکوي د فساد والو سرا. ولو ان اهل الكتاب او کچرت کتاب والا يهوديان و عیسایان امنوا ایمان راوړی وي واتقوا ځان ساتلی وي د کفر او د شرک نه لکفرنا عنهم سیئاتهم خامخا لرې کړي به موږ د دیو نه ګناهونه د دیو، یعنی عذاب به نه ورکولی. ولا ادخلناهم خامخا داخل کړي به موږ دیو لره جنات النعیم هغه باغونه د نعمتونو ته.